حاجات تبقى دي ولاد اتم لانفسهم غرور ده اتم تمام بقي في اول ده زان سر ركعتن ثانيه ثم سلموا نغين بعد بدي سلام والي سلموا سلام بوالي يو ركعت چا سر وک امام سرا دویم ركعت چا سر وک زانتا دورکات من پروشو نو دی سلام والو دی فارغ شو د ماندن بالسلام قبل الامام فرغو عن الصلاة بالسلام قبل الامام امام له فارغ شو نه دی مقتدیان فارغ شو امام له فارغ شو نه دی خل سوال کئ والا کاغه کم مونده چې مقتدیان سلام ګرځي امام له سلام نه ګرځي هغه دغه مونده یو رکعت دی مقتدیان وکړو د امام سره دویمه ځان ته وکې امام سلام نه ګرځول مقتدیانو سلام وګرځو ثم انصرفو به د لاړ د امام نه امام پری خو د لاړ فکان د شو وجاه العدو مخ د دشمن تا التوران وقت لف فی السلام اختلاف راغله په روایتونو کې په سلام کې مانا دا د امام ابو داود رحم الله وی اختلاف واقع شی په مابین در ویتونو کې په سلام کې په سلام د امام کې یعنی په یو روایت کې دار السلام الامام مع الجماعه امام با سلام سره د جماعت نواړي دویم دا نه چې امام با سلام ناړي د یو د جماعتینو نه بلکې طائفه اولا امام سلام واړه طائفه اولا مخکې د امام نه غور ورته هغه کوم مونږ نه کا مقتدیان بزان نہ سلام اڑی امام بزان نہ سلام اڑی اغه دغه مونده اولی طائفی اورک د امام سریوزان سره د امام نه مخک سلام والو د خیر غلاړه نو چې امام دو رکعتونه تام کړو یوی د اول طائفی سره او کيو دویم طائفی سره د دې مونږم تام شو نو امام سلام والو ول دام لاړه او باقی په طائفی ثانیه پات شواغي چې د اول رکعت او کوم مونده تام کو اغه يم سلام والو ول هر چا ځان له ځان له سلام چې جنو دا واړو نو صلات خوف دا ثابت دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مرګ وروسته صلات خوف دا ثابت مخکې دی ویلو امام مزنی وی دا منسوخ دی امام صبری مولا وی دا د پیغمبر اسلام پر مختص دی اذا كنت فیهم فاقمت لهم الصلاه ونور ائمه جواب کئ چې دا قید احترازی نه دی دا قید دلته راغلی دی دا قید واقعی دی دا قید څه دی احترازی نه دی دا قید راغلی قید واقعی دی لکه مثال داسې دی ان خفتم که تاسو ویریږئ صلات سفر کې نو تاسې دا مونږ کا ان تقصر من الصلات نو هلته دا ټول په دې باندې اتفاق دی چې هلته قید احترازی نه دی که ویره نه بیا مونږ صلات خوف دا کئ او بیا په دې باندې اتفاق دی چې دا څومره ټول صفات چې کوم روایات د پیغمبر اسلام نه راغلي دي صلات خوف متعلق دا معتد بها دی اختلاف په ترجیح کې دا چې کوم یو د ترجیح دا ورکې نو دلته په اخبارو کې روایاتو کې شپاړس طریقو باندې ذکر د نبی اسلام نه مونږ راغلی څوک لس طریقې خی څوک اقل څوک اکثر هغه خی نو هر یو باندې یو جماعت د علما او قول هغه دا کړی نو هر امام یو ائمه ونه نو دی وجه نه جمهور علما به دا وی چې خوف دا تغییر په عدد د رکعاتو کې نه کوي خوف تغییر په عدد د رکعاتو کې نه کوي ابن عباس رضی الله عنهما طاووس حسن بصری هغه دا و چې یو رکعاتو په وخت د شدت د قتال کې یو رکعت مونږ کې دام جایز دی که جنگ سخت شو یو رکعت مونږ کې دام جایز دی لیکن جمهور علما وی نه خوف په عدد رکعاتو کې څه اثر دا نه لري او ابي قال حدثنا قال ابن مالك عن زيد بن يزيد بن رمان عن صالح بن قواد رضي الله عنه عن من صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم ذات الرقاع يوم ذات الرقاع قاعده په پنځم کال د هجرت باندې په مکه د غطفان کې چې جنودان په نجد کې دا جګړه راغله او دا جهاد راغله د ذات الرقاع ویل کېږي ځکه اقدام د مسلمانانو دا چې د نو د موضوع نه د دینه باقی پاتې وو
پدی باندې کپڑے تاوی کړی دې موزی سب چپلې او سفلې چې دې بوتان دا پاغه وخت کې نو دیو جن ذات رقاوت ویل کېږي سوینا دلته یو غرو هغه چې دې نو سپینو سر تورواله بګیو او سو یو ون دا هغه چې دې نو هغه ته ذات رقا ویل کېږي صلات خو په غزوه ذات رقا کې دې شروع شوی دا سوګي په غزوه بنو نذیر کې دې ابتدا شروع چې دې راغله دا سری دادې غزوه ذات رقا دې کې شوی دا دا د غزوه غطفان سره چې دینو قریب او نږدې وو نو دی وجنا غزوه غطفان په اتفاق باندې دلته پشپغم کال باندې راغلی دا او دا صلات د پیغمبر مقام د غطفان او صلات د پیغمبر علیه صلوات و سلام دا په عمره حدیبی کې واقع شوه دی حدیبی پشپغم کال د هجرت باندې او یو طائفه و بی جاهل عدو شی د مخ دشمن تبلاړ شي او من اصحابی معه للصلاة یو طائفه بودری د مقتدیانو نه ځان سره د مانځه سره وایا معه سیدتین به امام کی ثم یقوم امام وایا رکعت باقیه په حال د قیام د چاکه د امام کی بعد تمام رکعتین قبل ثم سلموا بیا د سلام وګرځي وروسته تمام د رکعتین قبل الامام وانصرفوا دی دلارشی جهد عدو تا والامام بقائم وی فکانو ذهبو وی جاہ العدو دی با دشمن مخی تلارشی اگا نور بریشی ویا ویوکبرون لتحریمت والار امام ویا ثم یسلم بعد ما یتشو تشہد وی دکت دی رکعتین دوالت تام شو فیقومون نو دی با ادری ولی شدہ تائفی ثانیہ فيركعون لانفوز ركعت باقي بوكي ويا ثم يسلمون برست الاتمام در ركعت الثانية نبي ركو يا وسجودها والتشهد بيا بسلام وغردي ويا قال ابو داود ما يوابي احد سيدنا القاسم نحو يوابي الا انه يحيى بن سعيد دي خلاف كره ده بچا كي بسلام كي يس خلاف كره ده ده چا يحيى بن سعيد دي يزيد امرو مانا في سلام في سلام كي فريواد دي يحيى بن سعيد كدار يسلم الامام امام بسلام گردی قبل ان یتم طائفه الثانیه ترکعت الثانیه داسره غنی پر روایت دی یزید ابن نعمان کہ داسری یسلم الامام بعد اتمام طائفه الثانیه الصلاه کہ دویمه طائفه من پرک امام بسلام چه جنو دا او گردی نو سر دق اختلاف دی یزید او دی یحیی پر روایت کرا غنی وای روایت دو عبید الله چه دائم نجریر په تفسیر کرا وی سیدے نو دی وجنا دام درا غلی په شان دی روایت یحیی ابن سعید چې کوم ذکر دلتا نو قال دا عبید الله دا سی ویس بو تو قائما دا سی الفاظ ویری دی لکه یحیی ابن سعید چې خپل حدیث کې دا ویری دی باب من قال دا بل طریقه دا هغه وی دی بل طریقه دا چې امام بدو طائفی جوړی کی امام نه مراد امیر سیب دی هغه وخت کې چې کوم امیر سیب امامان او خدا سی نو اغه پوی وو معنا دارا چې اغه د علوم نه ډکو اغه د ټول د نبی له سلام د تابعدارین نه ډکو هر سوچ امام او لیډر او مشرو اغه لوی عالم او لوی قاری او لوی محدث نو اغه امام ابو لګیږي دوه طائفې بجوړ کی دوه ډلې تکبیر تحریم بدوال سره وې سره د امام نه امام بنې دو تړي دی و متړي بیا به امام منځو کې مم معه طائفه اولا سره یو رکعت به وکړي هغې نه وروسته نو بیا به دا مم امام سره سودی دی به مخ د دشمن ته راشي نور به ریشي هغې به ولګېږي یو رکعت به د ځان سره وکړي هغې چې راغله نو هغې به یو رکعت وکړي د چا سره د ځان سره یو رکعت وکړي هغې نه وروسته بیا به امام منځو کې به هم د دې ثانیې سره رکعتن یو رکعت به وکړي هغې نه وروسته به بیا هغه طائفه ریشي چې کوم مقابل د دشمن کې ده نو هغې به ځان ته یو رکعت وکړي امام به قلار ناست امام به ناست وي قلار نو بیا به دواړو طائفو سره امام سلام وګرځي پوه شوې بیبانې نه ای دوه ډلې جوړې کړې
اے سوچ تے فکر نہیں سڑے پی نہ پی وہ رکھن دو تافی جوڑ کڑی امام دو ڈلی امیر سے جوڑ کڑی اگر کدا دو ڈلی دی مخ قبلی تا نشتا خود دو ڈلی بجوڑ کی یو امام زان سے ادھر ولا یو وجاہ دا عدو کی نا دا یو تائفہ امام سے رچ قریب دا دی سر یو رکعت اوکا یو رکعت چې امام سره تام کړ دی لار دشمن مخه تا هغه بل ډل رااله هغه ځان سره یو رکعت وکړه چراله ځان سره څه وکړه چا تایفی ثانی بیا غیر بعد امام دی تایفی ثانی سره بل رکعت وکړه اے ملا سے بیا وی ځان ته وکړه یو د ملا سره وکړه دویم تایفی سو رکعت شو دو رکعت شو دو رکعت وکړه سلام باندې ګرځي شابه دی دشمن مخه ته د دشمن مخه ته لاړه چې دشمن مخه ته لاړه نو بیا دی خدا مونږ چې دینو دا تام کو دا مونږ څنګه کو دا تام کو نو دی د دشمن مخه ته لاړه هغه طایفه چې مقابل د دشمن کې و طایفه اوله هغه راغله هغه د امام سره سوره کاته کړی یو رکعت سو پاتې دي یو رکعت نو هغه به یو رکعت ځان ته وکړي دو رکعت د امام شو دو د یو ډلې شو دو د بل ډلې شو امام بس کې ول امام مقاعد ان امام بقرار ناسي امام بناسي چې هغه مون پوره ک بیا به امام دو دواله طائفو ته سلام وګړې ټول به په ابتدا کې شریک شي او په انتها کې هم شریک شي وس پوه شو او انګو کې وملګری دی وزیرستان هغه ډیر چالاک انجمن با کېدل نه هغه بیان نشله کول نو ډېر چالاک وداس هغه خو طالبان خو دا خو بیان نشي کولای نو دی مجبور و چې ته به بیان کې چې جګ شو نو طالبان ته پوسو کو یتا سي پيږي کنه پي طالبان ویلې منګ پيږي نه چې پيږي ما ته ضرورت دي زم خې ګولې ممبر سړې کو شو لا چې بل جمعرانه به ام دیا و چت ک طالبان مشوره کوي چې نه پيږي ټول ورته لې مونږ نه پوهیږو چې نه پوهیږي الله دې تاسو پوهی کې څه پتا یې څه پوهی کا چې الله هم پوهی نه کوي څنګه پوهی کولی نه شو بله جمعه چې راغله بیا مشوره وکړه لکه څه به وو چې پوهیږو څه وی نه پوهیږو نو بعد طالبان آواز وکړه چې مونږ پوهیږو بیا نور آواز وکړه مونږ نه پوهیږو وی دا سوچ نه پوهیږي دا سوچ پوهیږي همدغه دې پوهی کې ماته څه ضرورت دی بیا ممبر نه پوښ نو مسله دا ان شاء الله اوسه پوښیږي فَيَرْكَعُونَ لِأَنفُسِهِمْ رَكَعَةً يَوْبَوُكِ زَانْتَ او ثم يصلي امام بهم ركعه ثانيه دويم مرتبه هو او الطائفه التي مراد كم يوري اول دلته نه مراد ده چې دا دشمن مخ کې ولاړ هو ركعه ثانيه دي سوي فيصلون لانفسهم ركعه ثانيه باقيه چې کوم هغه اول نه باقی دا رکعت وي والامام امام سے بس کی قاعد ہوگی بدمے ثم يسلم بهم بے سلام علی دی طائفتین سر کلم جميعا ابتداء کم ټول شریک شو پچا کی انتہا کم شو ہوا ابھی قال حدثنا حسن بن علی قال حدثنا عبد الرحمن بن قال حدثنا حیوة بن علیہ قال حدثنا عبد الرحمن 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 بن علیہ په کال د جهاد چا د نجد باندې نجد ما ارتفع من الارض دلته مراد نجد حداد مراد د نجد یمن ته نه مراد نه دی علامه ابن حجر رحمه الله وی دا حجاز چې نجد اسم لكل ما ارتفع من بلاد العرب ته هم چې کوم دی اغه مکه کې ته ویل کېږي خط ته ویو نج اغه مکه کې ته وی چې پورته وی او رسول الله صلی الله علیه وسلم الى صلاه العصر قام ما هو للتحريمتين ويا تكبروا جميع الذين معه والذين مقابلين
الذين معه الذين خلفه ركعة واحدة ركوعا واحدة ركعة مراد ركوع ثم سجدا نبي عليه السلام فركعة الأولى الطائفة التي تليه نبي والآخرون طائفة ثانية قائم وقيام مقابل العدو دا ولار مخامخ دشمن تا ثم قام الى الركعه الثانيه الرسول الله صلى الله عليه وسلم ركعه الثانيه تودي وقام الطيبه الذي معه فذهبوا الى العدو طائف ولاتنا مراد وسجدوا لانفسهم رسول الله صلى الله عليه وسلم قائم كما هو قائم قبل وسم ولار ثم قاموا ناغي ودر الله ندی شریک شو د نبی علیہ الصلات والسلام سره په قیام کې هغه امر د نبی علیہ السلام ولال دي شاته ودرین وایا برک رسول الله صلی الله علیه وسلم رکعت اخرى رکوعا ثانیا وایا وسجد رسول الله صلی الله علیه وسلم سجدتين وسجد معه وایا ثم قالت الطائفه الذي كان مقابل الابي برک وسجد رسول الله ده تفي اولاد فركعوا ركوعا وسجدوا سجدتين وایا ورسول الله صلی الله علیه وسلم قاعد في التشهد نبي الله صلى الله عليه وسلم لكن ناس ومن معه طيب ثانيا ناس ثم كان سلام وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلموا جميعا فكان وسلموا الطائفتان جميعا فكان لرسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين ولكل رجل من الطائفتين ركعة ركعة هي دي يو ركعة من دوك طائفة نا دي خدو دو ركعة دكري معنى دا ركعة ركعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه السلام دو ركعات منشو ده هر طائفه ده نبي عليه السلام سره یو یو ركعات منشو نبي عليه السلام دا طریقې باندې منځ کړه ده په لزینو کې یا په شپاړ دینو کې دا ټول وجدا مختار دي او نبي عليه السلام دا مختلف منځ کړه په اعتبار د مواتن مختلفه سره نبي عليه السلام دا کړه دي په اعتبار د تو حراست چوکیداری مختلف ہوا دا آغا چوکیداری چی تا ضرورتو دشمن مخ کی ادھرے گا چی تا ضرورتو پناستا ورطا گورا چی تا ضرورتو کماندے کی ادھرے گا پا قلار ورطا گورا ہم دا دشمن دفاع کی دلشوا نزک مواتین و مختلف ہو کی نبی سلام دا تری قبانی منزو دا کرنے وبی قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثنا سلمة قال حدثني محمد بن سعد محمد بن جابر بن زبیر محمد بن الاسود عن عروة بن زبیر عن ابي هريرة رضي الله عنه من قال حتى إذا كنا من شبه ذات الرقاق من نخل أوايا يو جماعة غطفان سر من ما فذكر معنى محمد بن ساق حديث حيوة ولبده لفظ محمد بن ساق بغير لفظ حيوة نده وقال او ویلی دی ابن اسحاق فی پدی حدیث کے فرق پا ما بین کے دارے چھے ابن اسحاق ویلی پدی حدیث کے حین رکعا چھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکو وکڑا بی من معاہو وسلل قال فلما قام مشہور قام قال یا مشو القاقرة فلما قام دور مشو دي لال القاقرة إلى عقاب كندو بان لال مستقبلين ندي چه دينو شاہ وارا لچا تا قبلیتا شاہ بان دا سي لال إلى مصاف اصحابهم زيد سبد ملگرو تا ولم يذكر ندي ذكر کر ابن اسحاق استدبار دا قبلی دي ذكر کر ندي ندي ذات والد لفظ دا قاقرة کرن قال ابو داود ويا امام ابو داود غرض داره اشاره کی فرق تا پما بین رویت اولا کی و دی رویت کی چه رویت اولا کی داره چه طائف اولا سجده سجدتین مع رسول سلام دو سجده وکڑی او پا دی رکات حدیث کی داره سجده واحدتن یو سجده وکڑا او نبی سلام سجده ثانی وکڑا سرد طائف ثانی اینا سر دغا فرق تا اشاره کی گو رو تمایا وانا او بین اللہ انو سانا قال فاحدتنا قال حدثنا امی قال حدثنا بیانی نسا قال حدثنا كبر رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم تكبير ويرد چاد پارا تحریمی د پارا وكبر صفوا معه شد طائف اولاد ثم ركع النبي صلى الله عليه وسلم فركعوا ركوع رد طائف اولاد ثم سجد اولى فسجدوا سجدوا ركع طائف اولاد ثم رفع النبي صلى الله عليه وسلم سرد سيدي اولاد فرفعوا پور تک سر طائف ثاني ثم ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس النبي صلى الله عليه وسلم ناس سجدة ثانية ونقرأ دركات ثانية دفارة ناس بين سجدتين هو ثم سجدوا من ثانية سجدة ثانية شيء جنو دا وقرا
سنج ثانیه نبی علیہ الصلات والسلام دا وکړه ثم قام واغی نبادی پورته شو وانا کذو علی اقام یمشون القاقرا یمشون القاقرا دی پشابانه تل لا یستدبرون القبلة شا قبلتا نانا ولا وایا حتى اذا قاموا دی ودر من ورائهم طائف ثانی اغه چې په مقابل د دشمن کې د وجا طائف او خرا ثانی رل په قامو دی فکبروا لتحریمتی ثم رکعوا به دی رکوع وکړه مونږ دی وک بغیر دینا چې شریک شي پیغمبر علیہ الصلات والسلام سره لانفسهم ځان ته وک بغیر شرکت د نبی علیہ السلام نو ثم سجدا به دویمه سجده وکړه پیغمبر علیہ الصلات والسلام هغه سجده ثانیه چې کوم باقی پاتې و د رکعات اولانا یو سجده وکړه او دویمه سجده دویم ډلې سره وکړه اوایا فسجدوا معه فسجدوا معه دې سجده وکړه سجده اولا سره د دینه ثم قام چې کله فارغ شو د سجده تیانو نه رکعات اولا تر رکعات ثانیه ته نبی علیہ السلام پورته شو اوایا وسجدوا دا چا دا طائفې ثانیه ځان سره سجده وکړه ثانیه ته دویمه اوایا ثم قامت الطائفتان جميعا دوالا فصلوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فركع النبي عليه السلام فركعوا كلهم ثم سجد النبي عليه السلام فسجدوا السجدة الأولى جميعا ثم عاد النبي عليه السلام فسجد الثانية للركعة الثانية وسجدوا مع فأشد الإسراع ولجاهدا مجتهدا لا يلون صراع دي قصورونك بسرعتك في دشمن د سینا چې موږ سجده وکړو کو دشمن را باندې حمله ونه کړي وایا ثم سلم رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلموا الطائفتان جميعا وایا فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم وشاركهم في صلاه كلها خل پټول مانځ کې چې جنو دا شریک شو د جابر بن عبد الله د نبی صلی الله علیه وسلم نو صلاه خوف کې هغه به داس طریقه راغله دا وی پیغمبر اسلام و درې او طائفه ورسته و درې دلا نبی صلی الله علیه وسلم او بلد طائفہ نبی علیہ السلام نے ورستہ وا چکم طائفہ دے پیغمبر علیہ السلام نے ورستہ وا یو ولاڑ و بل ناس تو ہو مخونا دے ٹول طرف دے چاہتا وا نبی علیہ السلام تو نبی علیہ السلام تکبیر تحریمہ وین دوال طائفو اللہ اکبر وین نبی علیہ السلام رکو وکل او آغا طائفہ چے نبی علیہ السلام دے سر یو رکات اکا دا بل طائفہ ناس تو دشمن ته ګوري بیا سجده وکړه دی دا نور ناست دی بیا نبی علیه السلام پورته شو دی هم پورته شو دی وروسته لاړه چې کوم ملګري ناست و دشمن ته کتلې هغې ځای ته لاړه هغه طائفه چې ناسته وه هغه پیغمبر علیه السلام څنګ ته راغله هغې راغله چې هغې نبی علیه الصلات والسلام څنګ ته راغله نبی علیه السلام دی سره یو رکعت لمونځ وکړه یوه رکوع وکړه دوه سجدې دا وکړه دا اول طائفه شات اغي ناسو بي نبي عليه السلام سلام وګرځول فقامت الطائفتان كلتاهما بي دواله طائفه پورته شوي فصلوا لانفسهم ركعه وسجدتين يا يو ركعات وك هر يو ركعات يو سجده چي دنو دا وکړه خو لیکن دا حديث زمون پنيز باندې مونږه محال دي دا څنګه کې دي کدی پیغمبر سلام سره شریک شو یو جماعت یو صف ولاړ و بل چې دنو دا ناس مانده کې داخل شو وهم قعود په دې باندې اجماع ده که یو سړی ابتدا د صلات قاعده نو کې ثم قام فاتمها قائما ولا عذر له في شيء من ذلك ان صلاته باطله یعنی مونږ باطل دي مونږ داسې نشي کېدلی چې یو طائفه ولاړه و بل ناست و دشمن ته کدی نبی سره مونږ وکړو بیا به دغه چې لاړو بیا دا طائفه ودرېدله چې په ابتدا شروع یې په ناسته باندې کړې ده نو بیا څنګه ودرېدله بغیر د عذر نه چې په ناسته شروع کې بیا ودرېږي دا مونږ کېږي نه در سره نو دا محال دی دا روایت د جابر رضی الله عنه نه راغلی وایا باب دی په بیان دا اسانه دی مونږ به هر طائفې سره یو رکعت وکړي بیا به امام فارغ شي سلام بواړي مانځنه فیقوم بیا ودرېږي هر یو سب فیصلی انفس رکعت هر بدن ته یو رکعت کی هغه هم سلام وره یو رکعت دی یو ډلې سره یو د بلې سره دو صفه جوړ شو امام سره یو رکعت لار مو دشمن دا غرا له امام سره منځ کو امام سلام وګرځول بیا غوله ته فر یو رکعت کو سلام دوی می ته یو رکعت کو سلام وګرځول هر یو ځان ته سلام وګرځول وایا وبي قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن قران قال عن معمر بن زهري عن سالم عن عمر رضي الله عنه قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى في احد الطائفتين ركعه هر تا
یو د طیفو سره رکات دویمه مخده دشمن تا وا سمن صرف دی لاله مخده دشمن تا وا اولایک طیفی ثانی په دې کې و درینه وا وجا هؤلاء الطائفة الثانية فقضوا ركعتهم باقية وقام هؤلاء الطائفة الأولى فقضوا ركعتهم أغيم ركعة ثانية قضية أغيم روا قال أبو داود غرض الإمام أبو داود تقوية دي سورة دي سورة تقوية ذكر فيها وكذلك روى هناك في مقالة المعدة عن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم كذلك قول مسعود ويوسف بن عبد الله بن عن ابن عباس رضي الله عنه كذلك روى يوسف بن الحسن عن ابي موسى رضي الله عنه إنه فعلوا جب موسى شعري ردينا هو دقا تاريخي باني موسى کرنا باب جب بيان ديكي وإمام بموند کی دها تايفي سر يو ركعات بيب إمام سلام والي ورسد آداد تايفتين نن ركعات بيدا كما تايفة چيد ورسد إمام تايفي ثانية دي بيور اي ديو مخيط اغتا سوچ كوا جدي دوار فما بين کے فرق دي گورا هر طائفی سر امام منذ کو هر طائفی سر یو رکعت وک امام سلام واړه ولا اغه طائفہ چې امام نو ورسته د وس فل هل امام سلام علی اوله طائفہ ده دویمه ده دی دې ځان ته یو رکعت کی به دې ریشی اخرون طائفہ اولاد ریشی طائفی ثانی دې ته ریشی دی دې یو رکعت منذ کی فرق پا ما بین دا دی که او ترجمه تل سابقه که داده دی ترجمه که داده کرشوی چه آداد طائفته نو رکعت ثانیه متوالیه نو که او طائفه ثانیه بعد ما صلت رکعت الاولا صلا رکعت ثانیه بعد ما سلم الامام وکپی مقامها او دا طائفه اولاد دوار رکعت ثانیه وکه ورست دینه چه دی فارغ شو دا رکعتینو نا فارغ شو دا کرده ترجمه سابقه کې دا ذکر نشته چې ادا طائفته نو رکعت ثانیه کړي نه د کاول باب کې داو چې مو رکعت وکي او طائفې د امام سره مخ د دشمن ته لاړ واغې نه بعد بیا راغلی او رکعت امام سره طائفې ثانیه وکړه بیا دې لاړ بیا ول طائف رااله دلته دا دی چې یو رکعت نو د امام سره وکړه مخ د دشمن ته لاړ دویمه طائف رااله دویمه طائفې یو رکعت مونږ د چا سره وکړه د امام سره وکړه او دویمه چیرته وکړه متصل ځان سره وکړه یو امام سره وکړه دوی به ځان ته وکړه بیا سلام وګرځول هغې نه بعد اوله طائفه دا راغله پوه شوې بانې نو دې ترجمۃ الباب کې دا ذکر دی چې اداد طائفتین للرکعت الثانیۃ متوالیا دا پرله پسې کړی دی ثم یجیء آخرون الی مقامها اوله طائفی فیصلون رکعتنا نو دا طائفه ثانیه بعد ما صلت رکعت الاولى صلى رکعت ثانیه بعد ما سلم الامام في مقامها طائفه اولى چې کوم دی رکعت ثانیه وکړ بعد ما فرغت الثانیه من رکعتهما اے اول طائفه دویم رکعت الته وکړه چې دویمه طائفه د مانځنه فارغه شوې ده امام هم د مانځنه فارغه شوې ده وایي وبي قال حدثني ان لم نمسر قال حدثنا من قتيبه قال حدثنا حذيفه عن ابي عبيده عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم رکعت الاولى ثم جاء الاخرون اغا صف جاء مخامخ دشمن تولالو فقاموا دي قدر مقامهم فزيد اغا كسانو باني چه دي ورسد پیغمبر علیه السلام نو واستقبل هؤلاء مخکل دغا کسانو چه دي ورسد پیغمبر علیه السلام نو دشمن تفصل الله بهم نبی علیه السلام منذ کو بالذین جاؤو چه دي رال پر رکعت ثانیه که نبی علیه السلام رکعتا ثانیتا ثم سلم رسول الله صلی اللہ علیه السلام هؤلاء مراد نه صف ثانی مراد دے صف ثانی دا آغا کسان دی چه دی اقتدا کری و پچاکی پر رکعت ثانیه کی رکعتا ثانیتا ثم سلمو نو غین بعدی سلام والا و دا مذب دی امام ابو نفر رحم اللہ دی امام توحوی امام بخاری رحم اللہ دا مختار کرے دے اولائک نہ مراد آغا صف اول دے اولائک صف اول الى مقامهم دی صف ثانی تفصلو لانفوسهم رکعتا ثانیتا ثم سلمو نو غین بعدی سلام والا و ثم سلموا اغین بعد چې دینو دی سلام واړو او غرض دی امام توحوی رحمه الله په تخریج دی کلام باندې امام توحوی رحمه الله دلته دا دویم حدیث ذکر کئ
ديك بها فرق تشيدين اشاره كي غورو تمايا وابي قال حدثنا تميم بن منتظر قال حدثنا اسحاق يعني انه سمع شريكا مصيبا مثل يوم انا قال فكبر النبي صلى الله عليه وسلم وهو بإسناد حديث ما معنا باني قال فكبر النبي صلى الله عليه وسلم فكبر الصفان جميعا ابن فضيل داني دي ويلي نغرض امام ابو داود فتخريج دي كلام ان دا ذكر كي فرق ذكر كي فما بين دا حديث دا ابن فضيل كده خسيبنا فما بين دا حديث دا چا كده شريك كده خسيبنا شريك په حديث كده ذكر كده ان صفان جميعا چې دا دوال صفون تكبير دا نبي السلام سر او ويلي هو ابن فضيل دا خبر ذكر كده ندا قال ابو داود امام ابو داود غرض اشاره د فرط په ما بین د حدیث د ابن مسعود کې په ما بین د حدیث د عبد الرحمن کې ابن مسعود او د حدیث عبد الرحمن کې فرق ذکر کې حاصل د فرق دا ده په ما بین کې چې په حدیث د ابن مسعود کې لک سنگا چې تایفی ثانیه یو رکعت منکړې سره د امام نه پر رکعت ثانیه کې حدیث ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی داسې ذکر دی لکه څنګه چې مونږ کړي طائفی ثانی یو رکعت سره د امام نه کم رکعت کړي دویم رکعت د امام دویم رکعت وي دویم رکعت د امام سره وته امام سلام وګرځي چې امام سلام وګرځي یو امام پسې وکړو وصلوا لانفسهم رکعت الثانیه رکعتهم الثانیه دویم ځان ته همدلته وو چ فارغ شو د دواله رکعاتونو نه دی لال مخد دشمن تا یوی ځان امام سره وک دویم یوی ځان تا وک هغه نه بعد مخد دشمن ته لاړ او په حدیث د عبدالرحمن کې داری دا طائفه ثانیه کله چې دی یو رکعت مون سره د امام نه وک رکعت ثانیه امام سلام وګرځو دی لال مخد دشمن تا راغله طائفه اولا فصلت رکعتها الثانیه قبل ما صلت الطائفة الثانية دویم طائفه لدلی من نده کلی یوی دی امام سره وکاول دلی لال مخد دشمن تا بیا راغلا یو رکعت زان تا وکم دی طائفه ثانی نه مخ کی من کلی رکعت ثانی وکم مخ کی لدینا چی من کلی طائفه ثانی رکعت ثانی دی من پارق شو بیا غینا بعد دوی مدلا را دی رکعت پاتی دی اغی وکم دی بیا سلام اگر نو دا په حدیث عبد الرحمن او د ابن مسعود کې فرق دی اے ابن مسعود روایت کې دا دی چې یو رکعت امام سره وکړل دشمن تاول طائفا دوی مډل را لاله یو رکعت امام نبی رسول سلام سره وکړل ځان ته کماند نه پاره شو اول عبد الله ابن مسعود حدیث کې اول ډله فارغ شو که دویما دغه فرق دی او د عبد الله عبد الرحمن رضی اللہ عنہ پر روایت کې اول ډله مخکې فارغ شوی که دویما اول ډله مخکې فارغ شوی هغه یو رکعت امام سره مخد دشمن راغلو بیا چې دینو دویما ډله راغله هغه یو رکعت مخد دشمن ته لاړه دی رااله یو رکعت یو کده او دویما ډله نه دی یو رکعت مخکې کړي د کفر وایا رواه الطبراني عن عبد الرحمن بن صبر رضی اللہ عنہ لا مقام يا سوامي وجد عدوت دشمن ترال وجاء ها ولاد طائفه اولى را لا ثم رجعوا طائفه اولى الى مقامها وطائفه ثاني فصلوا اساني لان هنا قاتن ثاني وسلم سلام وبركاته قال ابو داود قال ابي قال حدثنا بذلك مسلم بن ابراهيم قال حدثنا عبد الصمد بن حبيب قال قال لي انهم غزوا عبد الرحمن بن انهم ديشوا دا حبيب ابن عبد الله ومن معهم من ود عبد الرحمن بن سمره رضي الله عنه سره په چا کې په کابل کې دا په ایام د ولید ابن عبد الملک کې دا فتح شوه نو فصلى بنا نو منذ وك عبد الرحمن من ته صلات خوف دی چې دین من ته وك صلات خوف نو هغه من ته وك په دغه طریقې باندې ځکه دا د ایام د چا کې د ولید ابن عبد الملک هغه کې فتح شوه دی او دا تقریبا 25 هجری کې فتح شوه دی دا علاقه پنځه شجری کې دا فتح کړی عبد الرحمن ابن السمرا رضی الله تعالی عنه نو دا فتح کړی بعض روایتو کې سلور نوی هجری راځي سلور نوی هجری کې نو دا چې دنو دا فتح شوی دا بعد پنځه شجری کې وای خو چې دا فتح شي په ایام ولید ابن عبد الملک کې نو بیا دا سلور نوی هجری راځي په دې کې دا علاقه دا فتح شوی نه وای نو لیکن امام طحاوی رحمه الله اغه د دې حدیث نه جواب ذکر کړي اغه وای
دلتا امام طحاوی رحم الله وی دا عبد الله ابن عبد الله ابن عباس نے روایت کی خو لیکن دی کم روایت دا مخالف دد اغه نہ چ مجاہد کم روایت دا عبد الله ابن عباس نے نقل کړل نو هغه دا وی دا محال دی چې امام یو رکعت وکي بیا بل رکعت وکي بغیر د قعود نه تشهد د پاره نه تشهد دی نه د تسلیم دا بالکل محال دا کېدلی نشي او ابن عباس نه چې کوم روایت راغلی هغه د دې سره منافی دی او بل امام طحاوی رحم الله وی چې دا څوک نشي کولی چې دا دلیل په دې باندې ونیسي چې مجاهد کوم روایت نقل کړی دی ابن عباس ولی ځکه د دې خصم هغې عبیدالله ابن عبدالله ابن عباس نه چې کوم روایت راغلی دی هغه د دې خلاف راغلی چې مجاهد کوم دی ابن عباس نه راغلی دی نو ترجیح دې ته ده چې مجاهد کوم روایت نقل کړی د عبدالله ابن عباس نه هغه روایت ته ترجیح مونږ ورکړو. ولا یقزون امام با هر طائفی سری ورکاتو کی ولا یقزون قوم برکات ثانیہ قضائی نروڑی بل اختصار بکی پی یو رکعت بانی چی دی سرد امام نکڑے دی دا بل صورت دی نو دلتا سنگ شو دا امام دو رکعت شو دا هر طائفی یو رکعت شو. وایا ولم يغضوا ندي قذيرا نولا علماء تاويل كي اهل علم دا حالت دا شدد دا خوف دي وير دوم ندير وچ دو دوم ركات قذي ممكن نو دسا قال ابو داود غرض امام ابو داود تائید در روید در خودی پا دیکر کئی پر روید ابن عباس بانی مرفوعا او پا ابو حریرہ و جابر ابن عمر بانی و زید بن ثابت بانی دیدی روایات دیکر کئی دیدی تائید در پارا وائن وفي الخوف ركعتا خوف كي او ركعت دي لك ومنغ ويو دي كي تاويل كو تاويل داري في الخوف ركعتا خوف كي ركعت دي مع كل طائفتنا ده هر طائفه سر يو ركعت دي امام نووي رحمه الله وي بعض خلقو په دي ظاهر حديث باندې عمل کړي دي بعض سلفو حسن بصري ساق ابن راوي هغه په دي باندې عمل کړي امام شافعي ما مالک جمهور علما وي صلات خوف چې کوم دی نو دا عدد د رکعاتو کې څه تغییر نه راولي او دې حدیث کې تعویل کوي معنا دا د رکعتن مع الامام رکعت اخرى منفردن کړي لکه نور احادیث صحیحه او صریحه نه معلومیږي. نو جمهور علما به وایي چې بعد زوال الخوف قضایی د صلات خوف نشته دی چې کوم مونځ کړی دی نو دا صحیح دی دا صحیح دی او ملال قاری رحم الله علیه کسلو رکاتی مونوی سلو رکاتی مون یاد رکاتی مطلقا نو امام سره به دو رکات کوي و یصلی الباقی وحده دا باقی دو رکات به ځان ته وکي. امام طحاوی رحم الله صلات خوف نقل کړی دی بیا وی فذهب قوم الی هذا الحدیث بعد یاب کړی دی چې قوم به یو رکعت کوي صلات خوف رکعت دی فکان من الحجت علی فی ذلک اگر دا دے جو قرآن کریم کے رب العالمین فرمائی وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةً مِّنْهُمْ مَعَكَ وَلِيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ فَإِذَا سَجَدُوا فَلْيَكُونُوا مِن وَرَائِكُمْ وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَى لَمْ يُصَلُّوا فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ وَلَا تَبَارَكَ وَتَعَالَى صَلَاةِ خَوْف تَسْرِيذ ذکر کڑے دا صلاۃ د چاد دی تایفی بعد تمام رکعات الاولى سرد امام نا یو رکعت امام سره چې دینو دا وکړه نو دا بل نو د دینه معلومیږي چې امام دا به مونږ کوي په صلات خوف کې رکعت نه
لیکن دا حدیث دا جائز نه ده چې ته په دې حدیث باندې اخذ وکې نص د کتاب الله هغه دا پرې دی دکه قرآن کریم نص نه معلومیږي چې دلته دا دو درک امام سره یو رکعت دا شوی دی او صلاة خوف اوس مشروع دی په دې باندې اجماع ده همدارنګه د ټولو علماو په دې باندې اجماع ده او بعض علماء لکه امام صبر رحم الله بعض ائمه چې بروسه د نبی صلی الله علیه وسلم نه دا صلات خوف نشته ده مونږ وایو دا خبره صحیح نه ده ځکه نبی صلی الله علیه وسلم وروسته خلفای راشدینو دې صلات خوف کړی ده حذیفه رضی الله عنه په تبرستان کې دا مونږ کړی ده همدارنګه عبدالرحمن ابن سموره په کابل کې دا مونږ کړی ده ندینه معلومه شوا چې وروستم دا شوه ده او اذا كنت فیهم فاقمت لهم الصلاه نو دلته دا ضمیر د خطاب راغلی دی لکه د دې مثال داسې دی چې حکم خطاب نبی علیه السلام ته حکم عام دی لکه د صدقې متعلق زکات متعلق حکم درآله خذ من اموال صدقه تطهرهم وتزکیهم بها وصلی علیهم ان صلاتک سکن لهم نو هلته خطاب نبی علیه السلام ته حکم عام دی دلته خطاب نبی علیه السلام ته حکم دا عام راغلی دی ركعتين حتى في سر ود ركعت وكي ابي قال حدثنا عبيد بن ما قال حدثنا ابي قال حدثنا رحمان حدثنا النبي بابا رضي الله عنه قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم بقوم الظهر فصلى بعضهم خلفه وقام بعض النبي سائل عدوي فصلى ركعتين ثم سلم وترك الذين صلوا معه فوقفوا من اصحابه ثم كان اربعا ولا ركعات وبذلك فتوى حسن بصري مولى داور كولا نبی علیہ السلام صلات خواب که هر طائفی سر دو رکات سو منظر بو ابل طائف را لاغی سر دو رکات وکلو نو من نبی علیہ السلام سلو رکات و که هر طائفی دو رکات نو امام طحاوی رحم الله دا حدیث نقل کرده ده نو آغی نباد امام طحاوی رحم الله آغدا وی فقال قوم بی هادا بعد خلقو پامدی بانی عمل کرده ده آغی داوی چه صلات خواب امداسه ده چه امام بس دو رکات وکی دو قوم دو رکات شو یا ولا حجت لهم عندنا فی ها دل اصا دکا دا جائز نه دا جائز دکا دا جائز دکا پیغمبر رسلام ام دا سی منز کڑے وی لیکن نبی رسلام پا سفر کی نوی قصر نبی رسلات و سلام دا نده کڑے دا مندو هر طائفی سر دو رکات کڑے دے فاغین ورس هر طائفی دا دو رکاتو نه ځان ته قضی را وڑے دا دان تا قضایی دارا وڑی دا نو چکل دشمن ریشی خار تا اراده دار صلات خوفو که هم داسی بکی صلات ظهر دی عصر دی عشا دی نو دا دو رکات با امام سر وکی دو رکاتو قضایی با دارا وڑی دو رکاتو قضایی اغا با دارا وڑی نو داسی نشی که دلی یا دا نبی علیہ السلام اغا وقت که کرده دی چه فریضت سلی مرکعتی مرتین دو زر که دلی نو هر واحد یا یو فرض شو او بیا غینه ورستا نبی علیہ السلام په ابتداء اسلام کې دا غینه بعد حکم منسوخ شوی دی اوس دا څه نشي کېدلی چې امام به څلور رکعت وکړي هر طائفې سره دوه رکعت وکړي نه معنا دا نه هر طائفې دوه رکعت د نبی علیہ السلام سره وکړو دا دوه رکعت به ځان ته کړی نو یا طالب هغه سړی ته ویل کی دا طلب د دشمن کی وی دو دشمن مخ کړي دا ور پسې نه مانځه و خراغ کومز کوي دشمن ته نه پوتېږي او کومون نه کوي نو پروانه کی مونږ کیږي کنه کیږي وایا پیغمبر علیہ السلام سرب دو عورین و دادو زیون دی عرفات دا خارج دی دا حرمنا نحمی للر دی بطن عورنا پا عرفات کے دی نو تا سویر چی ٹھولو عرفات دا دی دو دری دل دی ما سوا دا بطن عورنینا نو دادوال زیون حرمنا خارج دی فقال نبی از حولار شفقتل ہو
او وجنا سبب داو چې دی بلخکر لګل د قتال د نبی رسول الله د پاره بلخکر تیارول وی دا او وجنا و من دا وخت ما ماندم د ما دیګر فقلت فی نفسی ذا اثر می داوینه و یا ما شیء من المجادله زما د دی په ما بین کې بداشی یو شی جګړه ریشی ان وخل صلات من به ورست شي و یا رسلی روان مو ما منز کولا ما منز کولا روان مو اومی ایمان اشاره میکوله په اشاره باندې نحو دام امشی نحوه امشی پر متعلق ده تلل م طرف ده چا باندې د دې خالد باندې هغه طرف ته روان فلما دنو تو منه کله ورته نږدې شوم نو قال لی ماتل من انت سو یت قلت ما ته رجل من العرب زی یو سړی د عرب نه ما نو فقها په دې باب کې امام ابو نفر مولاوی چې کله یو سړی هغه مطلوب وي فلا باس بصلاتی سائرا مطلوب دی و ان کان طالبا کدا طالب بی فلا بی بمن کیا امام مالک رحم الله جماعت د علما وی دا دواړه برابر دي هر یو من په دابی باندې کولې شي امام او ذ امام شافعی هغه د فقه قول کړل لکه حسن بصری رحم الله نور د امام ابو نفر رحم الله په شان تا دا قول د عطا ده د حسن بصری امام ثوری امام احمد ابو ثور ده امام شافعی رحم الله وی کدا طالب د فوت کېدلو د مطلوب نه ویریږي مو اشاره دی وکي کني نه دی کیا او امام ابو نفر رحم الله وی که مطلوب وي مونږ دی په روانه کې وکي ولې د کدا مجبور دی که چېرته دا مونږ کوي راکبن بل ایما صلات فردا جائز دی او کدا مونږ کوي ماشین عند شوافی حنابله دا جائز دی ماشین په خلاف د احنافنا ځکه احناف وی ماشین مونږ دا جائز نه دی ځکه صورت د رکوب کې سیر دی دا بیل ته خو روان نه یې کنه ته خو ناست دی او په صورت د مشی کې دا سیر چې کوم دی دا فعل د چا دی د مصلی دی نو ځکه دا جائز نه دی او کته دی حدیث کې قرآن صحابي ما مونږ کوله مونږه حدیث نه جواب کو دا فعل د صحابي د نبی له سلام خبر نو ځکه پیغمبر سلام خبر شوی ممکن دی چې دا مخصوص د دې صحابي پوري او یا دا دویم دریم جواب کو امکان لري چې دا په زمانه کې دی چې مونږ سره د عمل کثیر نه جائز مونږ کوا عمل کثیر سره مونږ کول دا جائز و ما ته ویل ته سوګي مولا ذرا غلې ما د نبی له سلام خلاف باندې تنخکر جمع کې واغې مقابله کې زمرا غلې ما مور ته زم تاسو سره ملګری شم چې پیغمبر اسلام خلاف باندې جهاد وکم هغه مقابله وکم او زمرا غلې ما ته ری شابه راځه راځه یعنی دې چې لاړ ما چې قدرت نه پیدا کو تورا مې راو سټ کې مې وو را چا پمې کومال ته مې یخ کومړ مې کومردار ما سي تیرا وته تل دې ته ویلې کیږي سو انه نور دې ته صحابه کرام ویلې کیږي نبی له سلام ګور ولې ګلو څنګه وې نه غلې زب ساس مر حاضر راځه هم د قمه قلب چې وې راځه راځه چې نږدې شو یو خرپ ته نه تیر ک غرب ترپ غرب لا ته نه وته هذا رجل قول النوم ناري مرات النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني لذاك إني لمشغول في ذاك في جمعنا ذخ مصروفي ما دا زمان كار أمكنني أقدرني كأنه غفل ربان خبر اعترم كولي كولي متوجه وما چه تو دري قدرت برابر شه چه كلم قدرت پايدا كعالوته بسيفي و خطلم په باندې پتور باندې گزار نه پیو کو حتا بردا تر دې پورې چې دا یخ شو نو معنا عرب یخ برود یخوال المراد دا چې روح دې نه اوته سات نه اوته نه واپس لاړ نه الله صلی الله علیه الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين.